اوس ته بابا نظم جونګړه چې د نظمونو یو اعلی نمونه ده او رفیق استاد چې په څومره کې درسره وایي نو سړی وایي چې بس اورېدې مې نو راجا چې یو جوړ کو جونګړه په ځنګل کې راجا یو جوړ کو جونګړه په ځنګل کې راجا یو جوړ کو جونګړه په ځنګل کې راجا چې یو جوړ کو جونګړه په ځنګل کې راجا یو جوړ کو جونګړه په ځنګل کې راجا یو جوړ کو جونګړه په ځنګل کې سچے د وصال جوړ دنیا کو په دنیا کې د ګل په خاموشه یا د بلبل په دوا کې پیدا چې د خندان رشانی ګل په جلا کې دنیا کاروبار پریدا او مینت پار پیغل پلوشی
ಸಿಕ್ಕದು ನರಾಶಿ ಹರ ಸೂಖ ಪಿಶಾನಿ ಪಲಾಸ ಸಿಂಧ ತರ ರಾಶಿ ಬಡಿ ದಲಿ ರಾತ ಗುಲ್ಪ ಬಿಸ್ತರ ರಾಶಿ ಸಾಂದರ್ತಿವಿ ಸಮಾನ ತಪ ಸಂಕಲ್ಕಿ ರಾಜ ಜೀವ ಜೂಳಕ್ಕೆ ಜುಂಗಳ